د خوست ولایت په غسولګرو چې څو ورځې وړاندې د ښار له بېلابېلو برخو راټول شوي وو، په ګڼ شمېر مستحقو کورنیو یې د خوست ولي په ځانګړې هدایت سره د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته ترسره شوه. د مسؤلینو په وینا راټول شوو سوالګرو څخه ځینې یې د معیوبینو پوهنې، ښاروالۍ او عامې روغتیا ریاستونو ته په دې موخه معرفي شوي چې اړونده ادارې ورسره خپلو برخو کې همکاري وکړي. پاغه سوالګرو کې چې کوم مستحقین وو مجبور وو د مجبورۍ سوالګرۍ ته مخه کړې وه، د خوست ولایت مقام له لورې د ولي صاحب له لورې دوی سره اړین توکي مرسته وشوله، او هغه سوالګر چې د غریبۍ د مرضۍ له وجې سوال کړلو هغه سیتامې ته مرپی شولو، او هغه سوالګر چې دوی کار روزګار کولی شو اغه شروالۍ ته او نورو اداراتو ته مرپی شولو. سبحان الله اعظم د سوالګرو راټولولو کمیسون غړی د خوست یو شمیر اوسیدونکو د خوست ولایتي چرواکو دغه اقدام ستایي او زیاتوي کچیرته د دوی سره مرسته او کاري فرصتونه برابر شي نو کیدای شي دوی د تل لپاره له سوالګرۍ څخه لاس واخلي. دې په خاطر چې دی خپله لږ څه نڅه ترتیب دی ته جوړ شي، خپله چې دی ځون خپله خویله وبوسي دی ته خپله ایټاپرایو یا بل کوم کیسا کاروبار دی ته پیدا شي چې هم هغې نه دی خپل کوري پوره زونې پوره نپکا پیدا کوي، او دی چې یا پیسې وي یا مړۍ وي چې هر څه ویر کوي ښه کور ده، او دا د دولت د ستایلو وړ ده. دا کار سمد وړاندې د امیر المؤمنین نهمې ګڼې د فرمان له مخې د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې د سوالګرو ټولولو لړۍ پیل شوه، چې په دې موخه خوست کې د بېلابېلو ارګنونو استازو په ګډون یو کمیسون ایجادولو سره په لسګونو سوالګر ټول او مستحق کسان بېلابېلو ارګنونو ته وسپارل شول. هیره دینوي چې ځینې سوالګر د نورو هیوادونو څخه په کرایي ډول خوست ته د سوالګرۍ په موخه راوړل شوي وو، چې د غریبو او مستحقو کسانو مخه یې هم ډب کړې وه.